السلام علیکم ګرانو کتونکو نېشنل ای اکیډمي ته په خیر راغلی. نن به موږ د 9 کلاس بایولوژي فرست چپټر ټاپک لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن سټډي کوو. بایولوژیکل ارګنایزیشن څه ته وایي؟ جاندار چې دي سالرونکي د دې وجود مختلف حصو نه جوړي، مختلف پارټس نه جوړي. مثال په تور سیل، په سیل کې ارګینلیز، اټمز، دغه سي ټیشوز، ارګن سیستم. اوس دا د دې د وجود مختلف پارټس دي. دا ټول پارټس رايوځای شوي دی نه پوره ارګانیزم جوړ شوی. اوس دا پارټ په یو خاص ترتیب سره سټپ بای سټپ رايوځای شوي دي. دغه ترتیب ته بایولوژیکل ارګنایزیشن وایي. نننی کلاس کې به موږ دغه د جاندارو دغه بایولوژیکل ارګنایزیشن سټډي کوو. بایولوژیکل ارګنایزیشن چې دی د دې په مختلف لیولو کې ډیویژن شوی، دای تقسیم کړی دی په مختلف لیولو کې ساينسدانانو. د دې د ټولو نه وړوکی سمالست لیول چې دی هغه اټم دی، او د ټولو نه لارجست لیول چې دی هغه بایوسفیر دی. اټم سمالست لیول اینڈ بایوسفیر لارجست لیول یا هایست لیول. مونږ ته پته ده چې په دنیا کې که جاندار دي که بې جان دي دا ټول میټر دي او دا د اټمز نه جوړ دي. اټم چې دی دا د میټر سمالست پارټ دی. اټم په خپله د درې بیسیک پارټیکلز نه جوړ دی، پروټان، الکترون او نیوټرون نه. تقریبا 16 ایلیمنټس 16 قسم ایلیمنټس یا اټمز چې دی د دې نه د جاندارو وجود جوړ دی. او دغه 16 قسم ایلیمنټس ته یا اټمز ته بایو ایلیمنټس وایي، ځکه چې د جاندارو سالرونکو وجود د دې نه جوړ شوی. په دغه 16 بایو ایلیمنټس کې بیا شپږ بایو ایلیمنټس چې دي دا ډېر زیات امپورټنټ دي، اهم دي. هغه دي کاربن، هایدروجن، اکسیجن، نایټروجن، کیلشیم اینڈ فاسفورس. کله چې دا بایو ایلیمنټس دا 16 بایو ایلیمنټس یا دا 16 بایو اټمز چې دي دا رايوځای شي، نو د دې نه په مختلف کمبینیشن کې نو د دې نه مالیکیولز او کمپاوند جوړیږي. لکه مثال په تور واټر یو مالیکیول دی، ډي ان اے یو کمپاوند دی، مالیکیول دی، پروټینز، لیپډ وغیرہ دا تی جوړیږي. نو دا د اټم یو لیول شو، بایولوژیکل ارګنایزیشن یو لیول شو، مالیکیولز یا کمپاوند بل لیول شو. بیا د مالیکیولز کله چې ارګینیک او ان ارګینیک مالیکیولز یا کمپاوندز رايوځای شي نو د دې نه ارګینلیز جوړیږي. ارګینلیز چې دی دا سب سیلولر سټرکچرز وي او د یو سپیسیفیک فنکشن وي within the cell، په سیل کې دننه. ارګینلیز چې دی دا په سیل کې دننه واړه سټرکچر وي او د هر ارګینلی خپل یو خاص کار وي. لکه مایټوکانډریا یو ارګینلی ده، کلوروپلاست یو ارګینلی ده، ګالجی کمپلیکس یا ګالجی باډیز یو ارګینلی ده. مایټوکانډریا په سیل کې دننه وي، دا یو ارګینلی ده او د دې دا کار دی چې دا انرژي پیدا کوي، اے ټي پی پیدا کوي د سیل لپاره. دا د یو سپیسیفیک کار دی. یا کلوروپلاست یو ارګینلی ده، دا په سیل کې دننه یي، په پلانټ سیل کې خاص کر، او د دې دا کار دی چې دا فوټوسنتھسس کوي، ضیاء تالیف عمل کوي. یا ګالجی کمپلیکس په سیل کې دننه یي، نو د دې دا کار دی چې دا د مالیکیولز موډیفیکیشن کوي، مالیکیول تیاری. دا مختلف ارګینلیز دي چې دا د مالیکیولز نه جوړ شو. نو دا بل لیول شو د بایولوژیکل ارګنایزیشن. بیا مختلف ارګینلیز رايوځای شي نو د دې نه سیلز جوړ شي. موږ ته پته ده چې د بیسیک سټرکچر اینڈ فنکشنل یونټ اف لایف از کالډ سیل. د جاندار د ساخت او د فعل بنیادی اکای ته سیل وایي. څنګه چې یو دیوال د بلاک یا د خښتو نه جوړي، داسې د جاندار وجود هم د خلیو نه جوړي. نو دا خلیه چې ده دا ټول کارونه کوي. لکه مثال په تور نیوران چې دی دا یو سیل دی، اپیتیلیل سیل دا هم د سیل یو خلیه یو قسم دی، کارډیک سیل، مسکولر سیل، مسل سیلز، دا ټول چې دي نو د خلیو قسمونه دي. دا بل لیول شو د بایولوژیکل ارګنایزیشن سیل. دا غینه پس بیا بل بایولوژیکل ارګنایزیشن، د بایولوژیکل ارګنایزیشن بل لیول راځي ټیشو. A group of cells that perform a particular function is called tissue. Tissue چې دی دا د ډیر شي سیلز یو ګروپ وي، ډیر شي سیلز رايوځای شي، خلیه رايوځای شي، هغه یو ګروپ جوړ کړي، هغه ټول خلیه چې دی یو خاص کار کوي. دغه ته
د سیلز دغه ګروپ ته ټیشو وایي. لکه مثال په تور نرو ټیشو، اپیتیلیل ټیشو. نرو ټیشو چې دی دا د نیورانس ډېر شه خلیې چې راوځي شي دینه نرو ټیشوز جوړ شي، یا اپیتیلیل سیل چې راځي شي دینه اپیتیلیل ټیشوز جوړ شي، لکه زمونږ د سکن چې دی اپیتیلیل ټیشوز نه جوړ دی. یا نرو ټیشو چې دی نه دا میسج وړي راوړي زمونږ په باډي کې دننه میسج کنوي کوي، در دې کار دی. د ټیشوز نه پس بیا د آرګنز، دا د بایولوژیکل ارګنایزیشن بل یو لیول دی. مختلف ټیشوز راځي شي د دینه آرګنز جوړيږي، اعضاء جوړيږي، لکه برین، لنگز، کډنی، دماغ، پھیپھڑے، ګردے. دا د مختلف قسم اپیتیلیل ماسکولر ټیشوز نه جوړ دي یا کنیکټیو ټیشوز نه جوړ دي. مختلف قسم ټیشوز راځي شي دا آرګنی جوړ کړي دي. آرګن نه پس بیا بل بایولوژیکل ارګنایزیشن بل لیول راځي، هغه ته وایي آرګن سیستم. مختلف اعضاء چې کله راځي شي آرګنز چې راځي شي نه دینه یو پورا سیستم جوړ شي. مثال په تور نروس سیستم، نروس سیستم کې برین دی، سپاینل کارډ دی، نور نروز دی په باډي کې چې کوم خارج شي دا ټول راځي شي دینه نروس سیستم جوړ شي، اعصابي نظام جوړ شي. کاغه نظام چې زمونږ په باډي کې د هم آهنګي کوارډینیشن پیدا کوي، زمونږ په باډي کې سوچ بچار کار چې کوم سیستم کوي. ریسپایریټری سیستم، لنگز، پھیپھڑے، ټریکیا د هوا نالۍ، پوزا، دا مختلف پارټس راځي شي نو دینه ریسپایریټری سیستم جوړ شي، تنفس نظام ته جوړ شي کوم باندې چې موږ ساه اخلو. یا یورینری سیستم، ګردې، مثانه، یوریټر، دا ټول چې راځي شي نو دینه یورینری سیستم جوړ شي. هغه سیستم د کوم په ذریعہ چې موږ فضول ماده وجود نه بهر وباسو د تشو امتیازو په شکل کې، یورین په شکل کې. نو دا ټول سیستم جوړ شوی د آرګنز نه. اوس مختلف آرګن راځي شي د دینه پورا جاندار جوړ شي، ارګانیزم جوړ شي. دا د بایولوژیکل ارګنایزیشن بل یو لیول دی. لکه مثال په تور انسان چې دا پورا ارګانیزم دی، ګډه چې دا یو پورا ارګانیزم دی، غوا چې دا یو پورا ارګانیزم دی، مختلف قسم ارګانیزم کې دي شي. دا ټول د مختلف سیستمونه جوړ وي. د ارګانیزم نه پس بل لیول راځي د بایولوژیکل ارګنایزیشن چې هغه ته وایي پاپولیشن، آبادی. نو پاپولیشن چې دی دا یو ګروپ وي د ارګانیزم، د جاندارو یو ګروپ وي، خو دا کم جاندارو دا ګروپ چې دی دا ټول به سیملر جاندار وي، د یو سپیشیز جانداري دا ټول. مطلب یا به دا پاپولیشن د انسانانو وي، نور جاندار به پکې بیا موږ نه حسابو، یا به دا پاپولیشن د ګډو وي، یا به دا د غواګانو وي. د یو قسم جاندارو یو ګروپ ته چې په یو خاص ځای کې اوسېږي دی ته پاپولیشن وي. لکه د ګډو یو هرډ دی، ډېر شی ګډې په یو ځای کې اوسېږي، نو دا ټولې ګډې یو سپیشي ده، یو شان ارګانیزم دی، په یو خاص علاقه کې اوسېږي، دغه ته دی پاپولیشن وایي. بیا د پاپولیشن نه پس بل لیول راځي د بایولوژیکل ارګنایزیشن چې هغه ته وایي کمیونټي. په کمیونټي کې د یو نه سیوا مور دین ون ټایپ اف پاپولیشن په یو خاص ایریا کې اوسېږي. د یو نه سیوا مطلب دوه نه سیوا قسمه پاپولیشن په یو خاص ایریا کې یو خاص ځای کې اوسېږي. مثال په تور یو پټی دی، په دې کې ګډې هم سریږي، غواګانې هم سریږي، بیزې هم سریږي. نو دا ګډې ځان له پاپولیشن دی، دا غواګانې ځان له پاپولیشن دی، بیزې ځان له پاپولیشن دی، خو دا ټول په یو خاص پټي کې سریږي. نو دا څه شی جوړ کړو؟ کمیونټي جوړه کړه. د کمیونټي نه پس بیا راځي بل بایولوژیکل ارګنایزیشن بل لیول راځي ایکو سیستم. اوس د کمیونټي پورې چې دا کومه خبره وشوه، د اټم نواله تر کمیونټي پورې کومه خبره وشوه، دا دلته ټول لیوینګ ارګانیزم وو، نان لیوینګ تھنګ پکې شامل نه وو. اوس د کمیونټي نه چې مونږه مخکې ځو نو په بایولوژیکل ارګنایزیشن کې به د لیوینګ تھنګ سره به نان لیوینګ تھنګ هم حصہ اخلي، شاملېږي به په دې ارګنایزیشن کې. نو ایکو سیستم چې دی کله چې کمیونټي پلس نان لیوینګ فیکټر راځي شي دینه ایکو سیستم جوړیږي. مثال په تور یو پټي کې غواګانې سریږي، بیزې سریږي، ګډې سریږي، اسونه سریږي، دا مختلف پاپولیشن دی په یو خاص ځای کې سریږي کنه، دې ته کمیونټي وایي. خو
د دې سره سره دا چې په کوم پټي کې سریږي دغلته دا ځمکه ده نو دا نان لیوینګ تھنګ دی یا دا هوا ده نان لیوینګ تھنګ دی یا کومې ګټې دي نان لیوینګ تھنګ دی یا کومې اوبه دي هلته دا ټول نان لیوینګ سیزونه دي بیجان سیزونه دي پر یو خاص ایریا کې نو دغه ته چې کله دغه بیجان سیزونه او دغه جاندار سیزونه په یو خاص ایریا کې راوځي شي دغه ته بیا موږ ایکوسیستم ویو او دا غینه پس د بایولوژیکل ارګنایزیشن اخیره هایست لیول راځي بایوسفیر کله چې د دنیا دا ټول ایکوسیستم موږ راوځي کو نو دینا بایوسفیر جوړ شي بایوسفیر هر هغه ځای ته وایي دنیا په سر هر هغه ځای چې چرته ژوند تیریږي چرته سالرونکې موجود وي هغې ته بایوسفیر وایي لکه په اوبو کې مایان شته دا هم په بایوسفیر کې راځي په هوا کې هم جراثیم یا مرغان الوځي مرغۍ الوځي دا هم بایوسفیر کې راځي په ځمکه چې دی نو هم بوټي او انسانان یا نور ځناور اوسېږي دا هم په بایوسفیر کې راځي نو بایولوژیکل ارګنایزیشن په دې کلاس کې مونږ وویل چې دا د ایټمز نه سٹارټ شو او په بایوسفیر ختم شو ګرانو کتونکو دا زمونږ نننی ټاپک په نیکسټ کلاس کې به د یو نوي ټاپک سره حاضرېږو د الله په امان